پی کے 27 نوجوانانو مشرانو زبرگانو د طرفنا د پاکستان سابقا وزیراعظم جناب قائد عوام قائد مسلم مسلم امه عمران خان شکریہ ادا کوم چې نن د ټول ملک پاکستان نظر پاڈیالا جیل باندې پکید نمبر 804 باندې مرکوز و چې په پټه باندې سخت او مشکل و حالات راغلی دي په پا پاکستان کې د جمهوریت او جمهوری قوتونو ته خطرات لاحق دي په پا پاکستان کې د قانون رکوالو او د قانون نافذ کولو سپول بالا په نظر ناراضي نو په دې وخت کې چې خان صاحب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف په جیل کې دي چې کوم هغه فیصله به کوي چې 15 کاله زمونږ استاسو د ماشومانو نوجوانانو ځوانانو پاکستان قوم ته وي چې زه په پاکستان کې موریسی سیاست ختموم زه په پاکستان کې د قانون بالادستی راولم زه په پاکستان کې جمهوري نظام راولم نو اغا ټول د ځان نه ثابت کړه او نن زمونږ استاسو د بونیر یو باشنده زمونږ استاسو د بونیر یو قانوندان بیرسٹر گوہر علی خان د پاکستان تحریک انصاف چیئرمین منتخب کو کٹول بونیر طرف نا بیرسٹر سی بودغا خاندان ته مبارکباد ورکو او انشاءاللہ ستاسو په وساطت د عمران خان سره دا یو وعده کو تاسو عمران خان چې په پا پاکستان تحریک انصاف او په بونیر او د بونیر په پښتنو کما ننګو کو غیرت کو اعتماد کو نو انشاءاللہ کلین سویپ 3 صبح یو قومی سیټ په ولا په توخ پکې ورکو دا اون په شکل